اقلیمونه خو ماشاءالله ډېر ښه وشو، ضرورت نشته، ټایم هم ډېر مختصر دی. د ملک علی خان صاحب په اجازت باندې ما ته دا اډر وشو چې یاره دا فیصله چې تاسو واوروئ د فیصلې طرف ته چې راځوئ راځینامه مابین فریقین ملک محمد بلال خلیل ملک وسیع الله خلیل اسرانی ملک جمال خان مرحوم ملک رحمت الله خلیل ملک محمد ابراهیم خلیل ملک افراسیاب خلیل ملک مرتضی خلیل اسرانی ملک مصطفی خلیل مرحوم ساکنانی محلہ اکازی تہکالبالا پشاور فریق اول ملک شیردل خان خلیل ملک عادل خان خلیل ملک عاقب خان خلیل پسران ملک علمگیر خان خلیل مرحوم ملک شیراز خان خلیل ملک کاشف خان خلیل و دیگر برادران پسران ملک جانگیر خان خلیل مرحوم ملک عدنان خان خلیل ملک سریر خان خلیل پسران ملک جمروز خان خلیل مرحوم ملک باروز خان خلیل ملک عمر خان خلیل پسران ملک گلروز خان خلیل مرحوم ساکنان ده ملک رنزیب خان خلیل ملک علمزیب خان خلیل ملک امداد خلیل ملک بختیار علم خلیل اللہ زمین وارو زمین مالی امداد ز زمین وارو نور مدد پر خطا خطا رازی را پاسی صفانیا چې دا ګان ختم او دې نسې جوړې دا خو هور دی هور نه چام خېګړه نه لیدلې ده نه به ویني نو ولې نه مارو راځئ چې د دې کلي د دې یوازې د دې کلي نه د دې علاقې دا مدیانې ختمې کړو او ګوره ختمېږي ګورې چ خدای مکه سبا پکې خدای خلق خلق زی یو غی نه پس کیږي نو جنن چې خنه دا ولی خنه دا زه د خلیل عوام اتحاد د دې جربو د مرګرو چې چا دا منډي واړي وو زمارو د دې خلکو قدر وکړي دا خلق قسم می دې پخدی دا شی زونه په عدالتونو مدالتونو کې په کوټونو کې نه ختمیږي دا بدلوم دا خلق ختمای نو چې څوک دی کې منډې تړې وای د هغې خاطر وکړي د هغې قدر وکړي د هغې سره مدد وکړي نو هغې به انکرج کېږي نور به هم کوي په اخره کې زما لوڼې یو ځلې بیا خاص طور پر د جرګې ممبرانو ته علی خان ته هدایت خان ته دې سره چې کوم نور ممبران دي او رحیم زه خلیل عوام اتحاد جرګه خلیلو مومندو ته تاکل بالا تاکل پایان پروسه سمره علاقی چیزی پر خلیل کوم کی زه ټول تا د راځي نامې ډېر مبارک باندې وې چې را نازما او مبارک شه اربا پلمگیر تا بر اربا زرق تا ملک سیف تا ټول تا میډیا والا تا ټول تا زه ډېر مبارک باندې وې ملک صاحب سر سے تھا کیا کہنا چاہتے ہیں جی بسم اللہ الرحمن الرحیم میرا نام محمد شہزیب خان ہے اور میں تہکال بالا کا رہائشی ہوں آج جس سلسلے میں ہم یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں یہ ایک راضی نامہ تھا تین فیملیز کے درمیان اور ان تین فیملیز کی جو دشمنی تھی وہ کافی عرصے سے چلی آ رہی تھی اور اس میں کافی جو ہے مرڈرز ہوئے تھے تو اس دن کی اس دن کی مناسبت سے میں یہ کہوں گا کہ یہ ان کے لیے عید سے کم نہیں ہے اور ایک خوشی کا باعث ہے یہ دن کہ ان کی جو دشمنیاں ہیں وہ دوستی میں بدل گئی اور اللہ تعالیٰ ان کی جو دوستیاں ہیں اس کو اسی طرح قائم و دائم رکھے اور ان کو یہ جو دشمنی ہے اس کی لعنت سے ان کو محفوظ رکھے کیونکہ ان کو میں پرسنلی بھی جانتا ہوں یہ کافی اچھی فیملی کے لوگ ہیں لیکن بدقسمتی سے ان کو پتہ نہیں کس کی نظر لگی کہ آپس میں یہ الجھ پڑے تھے اور کافی عرصے سے ان کی یہ دشمنی چلی آ رہی تھی تو اس مناسبت سے میں یہ کہوں گا کہ جو جرگا ممبران ہیں اسپیشلی تپا خلیل کے باقی جو ممبرز ہیں انہوں نے اپنی سر توڑ کوشش کی اور ان کی جو دشمنی ہے وہ دوستی میں بدل دی اسپیشلی جو ہے ملک علی خان صاحب جو ہے صدر تپا خلیل کے ہدایت اللہ خلیل
اور باقی اسپیشلی جو ہے ارباب عالمگیر خان خلیل صاحب جنہوں نے اپنی سیاسی اور مدبرانہ سوچ کا مظاہرہ کرتے ہوئے ان کی دشمنی کو جو ہے وہ دوستی میں بدل دیا۔ میری دعا ہے اور میری اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ ان کی یہ دوستی جو ہے یا ان کی یہ جو ان کا یہ جو راضی نامہ ہے یہ صدیوں قائم رہے اور یہ آپس میں اسی طرح گل مل کے رہیں اور ایک دوسرے کے خوشی میں شامل رہے۔ آخر میں میں پشتوں میں ایک کوٹیشن کوٹ کروں گا، کہتے ہیں کہ زور وید سختین اپا نرمے کے ڈیر، زور وید سختین اپا نرمے کے ڈیر، لار ابا سی پستی ابا پغار کے۔ والسلام۔ واحد گل پیام خیبر ٹی وی سرا نن ذرا غلے ما تاکال بالا تا دلتا عالمگیر سے پزے کے چکم دے ارباب عالمگیر سے پزے کے چکم دے راضی نامہ اوش والا ددری پریکینو چکم دا 1994 نرا روان وا او پدے کے ڈیر قیمتی جانی نقصان چکم وا دے یولس کسانو او داغے نہ باوجود چکم دے یو بن مانی بیام دغه نو خو په دې کې د عالمگیر صاحب ارباب عالمگیر صاحب په قیادت کې او د خلیل عوام اتحاد د کمیټې په وساطت باندې دغو په مل جل باندې دا یو فیصله اختتام ته ورسېده او د خوشحالۍ زیر یې پکې راغی او نن پکې موږ مختلف خلکو سره پکې خبرې وکړې او مزید به انشاءالله د دې نه پس یو بل سره درورولی او دغه تعاون انتحادي مې وکړه او موږ خو هم دغه میسج دی چې نن سبا د ټوپک زور نه دی او د قلم زور دی او په مینه محبت باندې ژوند تېرول پکار دي۔